شنغرۍ تاڼې پولیس یو ګینګ نیولې دی کومو چې به د حساس ادارې په ورده کې او په جعلي کارډونو باندې خلک اغوا کول. پولیس د دې د تحویل نه د کپړې یو تاجر چې کوم دی هغه هم بازیاب کړی دی. د حوالې سره د پیښور پولیس ترجمان چې کوم پریس ریلیز جاری کړی د هغې مطابق پولیس وایي چې د شنغرۍ تاڼې پولیس وایي چې دې ته اطلاع ملو شوې وه چې د کپړې یو تاجر اغوا شوی دی. د کاروایي بیا پولیس کړې ده، چاپی وهلې ده، دغه مغوي بازیاب کړی دی. پولیس وایي دې 3 کسان نیولي دي، د هغې نه د حساس ادارو جعلي کارډونه، وړتیانې، نور د هغې چې کوم سامان و هغې ته ریکور کړی دی. پولیس وایي دا داسې ګینګ دی چې دوی به د حساس ادارې په نوم باندې خلک اغوا کول او د هغې نه به پیسې اخیستې. پولیس وایي مغوي بازیاب دی، د هغه نه هم تفتیش شروع دی او کوم هغه ملزمان چې گرفتار شوي دي نو د هغې نه هم تفتیش شروع دی. خو ابتدایي چې د هغې کوم انفارمیشن دی نو هغه دا دی چې وایي د کسانو د کپړې یو تاجر اغوا کړی، هغه ته پولیس بازیاب کړی دی او 3 واړه ملزمان پولیس نیولي دي او د هغې نه د حساس ادارې جعلي کارډونه، وردیانې او نور چې د هغې کم سټیکرې وغیره دي هغې ته ریکور کړي دي او مزید تفتیش په دې کې شروع